دیورور تپوس کړی دی چې زمونږ گاونډیان دی او غیر مسلم دی، ناغول منګه د قربانی د دی غوخه نه غوخه ورکول شو او کنه؟ الجواب پدې کې سحر جنیشت چې غیر مسلم لته د قربانی د غوخه نه غوخه ورکی چې کله دې ستا بخپلوانو کی یا گاونډی دی یا غریب دی. الله په قران کې دا خبره کړې په سورۃ الممتحنه کې، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. الله تاسو د دین نه من کوي چې د کافرانو سره خمه کوي. الله تاسو دین نه من کوي کوم کافرانو چې تاسو د خپل علاقون نه وستي تاسو دین ته نقصان نه درسي، یعنی حربی کافر نه دی تاسو جنگ نه کوي. والله هم دوی سره خو کول نه منکړې خو نه، بلکې دوی سره خک کوي. دوی سره خک کول دا دی غریب دی گاونډی دی خپلوانو کې دلته غو خور کول شي. په دې باندې یو دلیل دام دی چې عبد الله بن عمرو رضی الله عنهما وذبحت له شاة في اهله، قرباني کول سره ولل کړې شو. نو کله چې راغې نو دا ته پوښي وکړو، اهديتم لجارنا اليهودي، زمونږ د ګاونډي چې يهودي دلم دغه لګلې ده کنه؟ فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ما در رسول الله دا خبر اوریدلې، ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه. جبريل ته په مخ وي چې د ګاونډي سره خکه وي، او دوی ته وایي چې خکه یې ګاونډي سره دی خکه وي. رسول الله زما دا ګمان شو چې ورځ به د جبريل ماته دام وي چې د ګاونډي په دې میراث کې حق راشي. امام ترمذی روایت راوړی، نو دینه د ثابتیږي چې غیر مسلمه ته د قربانی غوښه ورکول څه دي؟ جایز دي، والله اعلم. د ورو سوال کړی دی چې یو څاروی دی او دغه په خېټه باندې بچی دی، نو په ده باندې قربانی کیږي او کنه؟ الجواب بیا په دې سوال کې سوال کړی دی، که دا جایز وي نو د دې ماشوم سره به څه کوو؟ دا دویم سوال شو. جواب دې اولنی مسلې هغه ده چې دې کې د علماو اختلاف شتي چې څاروی دې ته واغستو، او خجرا وسته، غوا دې راوسته، می خجرا وسته، ګډه دې راوسته، بیزه دې راوسته، او په خېټه څه دی بچی دې، په دې قرباني کیږي او کنه؟ جمهور العلماء غالبا علماء او صحیح خبرم دا ده، اغو دا وی چې په دې باندې قرباني کیږي. وجه دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه عیبونه ذکر کړی دي د کومونه چې به د قرباني څاروی ساتي، او دا پکې نه نو وایي کې دا عیب نه دی ذکر کړی چې په خېټه به بچي، دا عیب دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړی. نو صحیح خبردار چې په دې څاروی باندې قرباني کیږي. خدمه شوم سره به څه کوو؟ کدا ما شوم ژوندې راووتو هو زه هدا علالیکا او خرخ علا لے بے لازم زکی چلتا مور بانی دولا قرآن دی اللہ دا پارا وقف کردی وا دا سرم وقف تی دا نیجا دیو تی ساتو جا اللہ نا خسر دا تقسیم دی پارا کم چی یا با جوندے روزی یا با مر روزی نو چی جوندے رو تو بیو خبر واضح دا دلتم جمهور العلماء دا قفی سر چی دیو خوڑے کی کدی چی تا مر رو تو نو بیا بس کی دغه پرم دلیل ووري؟ امام ابو داود، امام ترمذی رحمه الله روایت راوړی دی، امام ابن ماجه راوړی، امام احمد بن حنبل هم راوړی، ابو سعید الخدری رضی الله عنه غوی رسول سم دا خبره کړی چې زکات الجنین زکات امه، د مور علی الاول دی سیدی لکه دغه ماشوم چې حلال شو د مل روته کړه ودي حلال دي على رغم مطلب شو جين ديم حلال لي سنجي مور سوا موري حلال شوا بحلالي سرا نصي خبر دارا چي كلا دي من رواتو نو بيام دي خولي كي يبا او دي خوراك سده جائز دي. اغا جدا مسألة دا بعض علماء دا تبين احيين دا خبر كي جي دا وخت دا خنه دا جسم دا پارا اغا جدا مسألة دا خو موږ دلته شرعي مسله بیانو کې اوسړي ته داسې واقع راشي دی به څه کوي؟ سروی دې واغستو او په خېټه څه دی
بچه ده اولنی مسئله ده ثابت شوا چی ده ساروی اغسط جایز چی قربانی ده پار دیو مسئله بیسه ده معشوم که جونده روه تو ده بمالا لوله کی او کمل روه تو نو هم ده حلال لی ده خوراک کول روادی والله اعلم ده ورو سوال کرده چی کل یو سلی ارادهی ده قربانی نو آیا ده خزه و ده بچی ویخته او نوکان وعلا کولیشی او کنا کل چه زل حجیمی شروش الجواب دا حکم خاص ته دا آغا سلی ده پارا چه سو قربانی کی او ده پا ده قربانی که چه سو کرازی ده ده غوی ده پارا نای زکی چه حدیث که رسولم سوی و اراد احدکم ان یضح اراد او سو چه اراده لری ده قربانی نده با ویخته او نوکان ناخلی وست قربانی که کور مشر ته نتبه نکان او اخته دا بناخلی بچو او خزو تا او رونو تا دوی تا چتا سر کم شریک تی دوی تا اجازت تی او کدیسی نوی او دا طول دا پارا دا مسئله نو رسول سم بدا خبر بیا واضح کرده واغا فصیح انسان چه باغا سویلی باغا بنده عمل لی واغا دا قویلی چه کم کسی را دل ری دا پارا دا مسئله شو کم چه کور کی دی اغنی دیر جاہلان ما تا پتہ دا او تا پوسی مانا کرے او کی دیشی باز ملگیر تا منگ سر ناسو میں غوم دا طریقی چی طولو بندی دا پا بندی کور کی وارا خزاو مشران کشران طول چی دا ویختو اغسطان مکنونا مانا کرے چی ولی ویمانگ با قربانی کو و دا مسئلہ دا غوی دا پارا ندا دا خاص دا آغا چا دا پارا چا دا قربانی یراد لری واللہ اعلم دا رو سوال کرے دا چی پا حجی بانده قربانیش تیو کنه ای سوال بانده سپوشو سنگه این دلت سوال مطلب زمان ده وضاحت دهو چی دهوی پا حجی بانده قربانیش تیو کنه ده ده آغی قربانی تا پوش نگه کم چی پا حجی ده دے دا اختر دا قربانی تا پوست کئی گو رہے منگ پا اسطلاح کی پختو کی قربانی دوانو توائیو خو پا عربی کی شریعت فرق کرے شریعت دا حج دیتا حدی ہوئی او دا اختر دیتا اضحیہ ہوئی نوزکی دا عرب چکر تا پوست کی دا علماء ہونا نوم دیسی ہوئی هل علی الحاج اضحیہ پا حجی بن اضحیش تی لیتا سوال واضح ہے خو پختو کی سوال لگ پیچی دے دے آیا پا حجی بندی قربانیش تیو کنا مداو سر اضافہ کا چھ قربانی دے سا قربانی دے اختر دے پیش تیو کنا الجواب یو کار جائز دے بل کار غور ہے نو جائز دی چھ حجی دے حج قربانی مو کی اول تا مخبر علاقہ کی دے اختر قربانی مو کی دے جائز دے خو غور عمل اگر دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے و خیر الہدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم غور لارد رسول سم لارد رسول سم پا حجت الودا کی قربانیانی کری دی دا حج خدا تی ندی نقل چی آغا قربانی دا سکری دا دا اختر یہ علت سمال پر خو دی چی با دی با قربانیو کئی نا حجی زی مکی تا دا مکی زید قربانی دا حج دے مزکا من دیزی کی داو جائز خودی یو سلی وکڑا دا حج قربانیم کئی او بلا دا اختر کی سیدہ دا جائز کرده خودین غور سلی چی صرف دا حج دا وکی وجہ دا دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نرک کئی سلی داو چی پیغمبر طاقت نرسید نو دریش پیتا ساروی علالی دا غیر طاقت نرسید چی یو پکی دا اختر دا قربانی دا پارا کی کولی چی کنی چی کوئی کولی چی خودین دا ثابت شو چی حجی دا پارا دغ کافی دی دا حج دا قربانیانی اختر دی دا زورت نشتی واللہ اعلم دے روز سوال کرے دے چی دو مسئلی تا پوچھ لی دی یوا کزسو کا وکیل کم دخبل طرف نساروی علالہ ولو نو آئے دے با مویخت ناخلی و نکون با ناخلی کنے دا مسئلہ زمان دا پارا دا او دوے ما یو سڑے دا حج ارادہ لری نو دے با مویخت و نکون ناخلی او دا چی آخلی دا عمر چی ہوکا دا غینا با دویخت لری کئی نو دے با سعو کومی دری مسئلے چھو اولنی مسئلہ
چکل ته چاته وای چې ساروی والا ولالی که زما د طرف نه بیا مسله تا سره تعلق ساتي دغه سره نه ساتي نوکونه ویښته به څوک نه اخلي دا چا چې قرباني دا څوک چې وکیل کړی دی نه دې ورسېدی که نه دویمه مسله د حج ارادې کړې ده نو دی به هم د ویښتو نه او د نوکونو نه منع کي الجواب په دې باندې ډېر عوام نه دي پوه بلکې ښه دعوي سره ویمه بعض علما به هم نه دي پوه په دې مسله حدیث کې دا دي اذا واراد احدكم ان يضحي او تاسو کې څوک اراده لري د څه شي د اضحيه د اضحيه ټکې وایي ځکه دې مسله واضح کی نو اضحيه کوم څاروي ته وایي اختر پورې چللول کی دې شنو لري چې په تاسو کې چا اراده د هدي د ورکولو نو دا ویخته او نوکا ناغسته دا مسله چا پوری خاشوه اختر قربانی والا پوری حج والا پوری نه اگر که دا حجی با حج تمتو که یا حج قران که خود دا مسله دا نده خواه یو سره ده دیسم که دیش یو سره ده دا حج دا قربانی ارادم لری او دا اختر دا قربانی ارادم لری دیخو بوس منه کی دا ویخته اغسته نکنه خو کله چې دی عمره وکړي حج تمتو کوي عمره وکړه اوس به دی ویښته لري کوي نو دا به دی لازم لري کوي ځکه چې د دې حکم وتم شریعت کړی دم عبادت دی کوم شریعت چې ویلي چې ویښته به نه اخلي هماغه شریعت څه وایي دلته به ویښته اخلي نو ټکراو به نه پیدا کوي نصوصو په منځ کې مسله واضح شوه کنه دا ګور ډېر فایده مند مسلې دي او اکثر مسلمانانو ته واقع کی خو ډېر پکې دی نه ندی خبر اللہ جو پہل بھائی رحم اوکے.